بسم الله الرحمن الرحيم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ټول ته ډیره مینه د دې غورځنګ د ټولنې ډیره زیاته مننه چې ماته بلنه راکړه. خدای گواه دی هغه روایتي قصې مال نه راځي او نه خون کې چې سړیو کې خو مال استاسو د پروګرام ډیر خون راکو ډیر منیجمنت او ډیر ښه ملګری راغلي دي. مقالې مې چې واورې دا غینه مې هم ډیر څه زده کړو. د ټولو ملګرو د خبرو سره اتفاق هم لرم. استاسو د مینې هم ډیر منندوی یم او واقعي چې راغلی ما نو احساسوم چې د پښتنو منځ ته راغلی ما او ډیر خوند یې راکو. راځم چونکې زه راغلی م چې شعرونه وایم نو زه به شاعرۍ طرف ته راشم. څو شعرونه دي چې دا چې لګیا دي دوی زما د کاره څه خبر دي. دا چې لګیا دي دوی زما د کاره څه خبر دي. دا غریبان د دې رنگین بې پاره څه خبر دي. او زما فانی کردار خو ویني چې ټپک وما. زما فانی کردار خو ویني چې ټپک وما. څوک یې پشا د لا فانی کردار څه خبر دي. مننه جی. زما فانی کردار خو ویني چې ټپک وما. څوک یې پشا د لا فانی کردار څه خبر دي. سترګې چې پټ کړم څوک وینم او سوای راته. سترګې چې پټ کړم څوک وینم او سوای راته. څوک په معاص کې لجوندي مزار څه خبر دي. سترګې چې پټ کړم څوک وینم او سوای راته. څوک په معاص کې لجوندي مزار څه خبر دي. سو شعرونه نور هم تازه شعرونه چې د احترام تر حده ډېر تلوسې مې وکړې. د احترام تر حده ډېر تلوسې مې وکړې. بیا داسې وشوه چې ښې ډېرې وسوسې مې وکړې. او کوم چې زما خلافو ما ور سره شر نه غوښتو. کوم چې زما خلافو ما ور سره شر نه غوښتو. زه به کافر یم که خبرې ورپسې مې وکړې. مننه جی قربان. کوم چې زما خلافو ما ور سره شر نه غوښتو. زه به کافر یم که خبرې ورپسې مې وکړې. او په خدا مستو کې الله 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 مې وکړل. په خدا مستو کې الله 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 مې وکړل. او په خود مستو کې خوږې خوږې ټپې مې وکړې. شعر چې زه چې چا هم کن ظلم ما ور سره داسې وکړل. لالا زه چې چا هم کن ظلم ما ور سره داسې وکړل. ما کړل دانه دانه راټول ترنه تسبیح مې وکړې. زه چې چا هم کنزلم ما ور سره داسې وکړل. ما کړل دانه دانه راټول ترنه تسبیح مې وکړې. معاذا ما په میخانه کې مسلخ ورکړه. بیا د بوتل او رباب منځ کې سجدې مې وکړې. معاذا ما په میخانه کې مسلخ ورکړه. بیا د بوتل او رباب منځ کې سجدې مې وکړې. بیا داسې وشوه چې ښې ډېرې وسوسې مې وکړې. د احترام تر حده ډېرې تلوسې مې وکړې.